السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه ټیک ټاک خوشاله سوکاله وی جی زمونږ د ډیسټریکټ شانګلې او د هنګو د مینوالو د لپاره خوشخبری زده چې ان شاء الله تعالی ډیر زړ زمونږ هنګو ته او ډیسټریکټ شانګلې ته زمونږ بهترین فیصله شر روان دی ورسره زمونږ یو بل نوې د لهر کاسمیټکس پاکستان یو نیو پروډکټ را روان دی کمی ته چې لهر 24 کې ګولډ کریم فارمولا وی لګیږي د ډیسټریکټ شانګلې او د هنګو لیسنر زما خويند مین رضان ریډیو ساتي ان شاء الله تعالی بهترین میټلایز پیکینګ والا زمونږ اویل کنټرول فیس واش وټامن سی والا فیس واش کریمی بیس فیس واش زمونږ را روان دی ان شاء الله تعالی یو بهترین زبردست فارمولې سره بهترین میټلایز پیکینګ سره روان دی بل د پنځیش کریمونو د کمبینیشن نه تیار شوی زمونږ لهر 24 کې ګولډ کریم فارمولا هم را روان دی نو زمونږ د هنګو زمونږ د ډیسټریکټ شانګلې لیسنر زمونږ خواږه درانه نیازبین مینوال ځان